مبارک شاعت الوالا ستر صوبتی گٹنے درڑا لردی چارنے درتو تم گردی چرنے تعیفیو ولو کزموش دا حکومت ابتدائی شوی دی ولو کزموش نسبتا ودی تبرکل بشو ولا ارتروس کریلا نیو خو بغیرات نیو او چاہتا دا اجازه نه ورکوو چې هغه زموږ شخصي شتمني کنګل کړي او یا زموږ شخصي ملکیتونه راڅخه وګرځي. لهذا دوی دي زموږ تیارې او زموږ جهازونه هلیکوپتر دي که هر څه دي هغه دي بېرته راته واپس کړي او را دې ولي په دې هېواد ته. که یې نه راولي نو بیا موږ کولی شو چې خپل توس مطابق عکس العمل وښیو. دیر حوصله مو کړې ده، دیر صبر مو کړی دی، نور زموږ حوصله تمامېږي. وذان ذي وذان ذي